سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو دیالوګ پروانه کې موز محمد نسیم مستانکزای هر کله کوم نن په دیالوګ پروانه کې د یو ان ډی پی د راپور په تړاو باندې باس لرو چې ویل دي افغانستان بانکي سیستم د لمنځتلو له خطر سره مخ دی د ملګرو ملتونو د پراختیايي پروګرام یا یو ان ډی پی په یو تازه راپور کې وایي چې د پورونو نه ورکړه او د سپما ټیټه کچه کیدای شي تر څو میاشتو افغانستان بانکي سیستم د لمنځتلو سبب شي او د بانکي سیستم د لمنځتلو منفي اغیزې به خورا منفي او پراخې وي د دې برخه مسؤول رویټرز خبري اژانس ویلي د افغانستان د بانکي سیستم د ملاتړ لپاره باید کوټلي ګامونه واخیستل شي او پر یوه داسې طرحه کار وشي چې د افغانستان د بانکي نظام د ملاتړ سبب شي د اقتصادي چارو شنون کې هم وایي چې د دې ستونزې د حل لپاره دې د کنګل شوي شتمنیو یوه برخه د افغانستان شخصي بانکونو ته انتقال شي درنو لیدونکو پام دې موضوع او اړوند نور موضوعاتو بس لپاره مو بلنه ورکړې ده د استراتیژیکو څېړنو د نړیوال مرکز رئیس ښاغلي ډاکټر مختار حاتف صاحب ته ډاکټر صاحب ستړي مشه کورمدان چې بلنه مو منلې ده ډاکټر صاحب د ملګرو ملتونو دغه اندېښنه تاسو څنګه ارزوئ چې ویلي دي د افغانستان بانکي سیستم د له منځه تلو له خطر سره مخ دی سلام تاسو ته او تاسو له طریقه د افغانستان مسلمان او جاهز ملت ته سلام او احترام وړاندې کوم وعلیکم السلام زه فکر کوم د یو ان ډی پی دغه کنسرن یا تشویش په ځای دی خو دلته باید یو تحلیل وشي چې دغه حالات یا کوم سناریو او ستونزې او ورین چې موږ په افغانستان کې ګورو دا لاس دی او د دې تر شا د چا لاس دی دا باید د افغانستان ملت ته او د افغانستان خلکو ته وویل شي همغه سه چې د ایالات متحده امریکا راتلل او یرغل په افغانستان کې د ټولو نړیوالو او انساني قوانینو پر خلاف وو همغه سه د امریکا وتل غیر مسؤلانه وو په دې لحاظ کوم ناورین چې موږ په افغانستان کې ګورو یا کوم ناورین چې د افغانستان خلک ورسره مخامخ دي کوم فقر چې دی او کوم ځایونه کې چې دغه تکالیف هر ورځ د افغانستان خلک محسوسوي سرحدونه تړلې دي هوا او ځمکې زموږ پر مخ تړل شوی او تجاران مو بانکي سیستم کې کار نشي کولی دا ټول د ایالات متحده امریکا د غلطو ستراتیژیو یوه برخه ده بله ډاکټر صاحب سره لدی چې ملک څنګه شتاسو اشاره وکړه د امریکا يرغل او په ځنګړې توګه د افغانستان د دوی بیرته وتل په غیر مسولانه ډول باندې تر سره شول او دغه ټولو ستونزو یوازنې هغه غوتنیونه هم امریکا ته کیږي تر ډیره پورې ملګری ملتونه چې امریکا په کې لوی ونډه لري یا نور نړیوال سازمانونه او دغه راز نور هیوادونه ولې په امریکا باندې فشار نه راوړي څو د افغانستان هغه شتمنۍ چې کنګل کړي دي هغه آزاد کړي او دغه راز د اسلامي امارت حکومت چې د طالبانو نوی حکومت دی دا په رسمیت وپیژني اول خود دلته باید دو اهمو ټیکال یا ماده د ملل متحد باید دلته د تحلیل لاندې ونیول شي ملل متحد اول د منشور اولنۍ ماده او دویم ماده صریحه حکم کوي چې موږ لري چې د خپلو باورونو ارزښتونو کلتور دود او دستور په رڼا کې یو نظام لري بل ملل متحد زموږ په خطه کې د عراق نه نیولې تر شامه او د سوریه نه نیولې تر یمنه بیا تر افغانستانه ټول د دوی ریزولوشنونه ناکام شي ملل متحد د ایالات متحده امریکا په افزاری قوت باندې بدل شوی امریکا هیڅ نور کوم دلیل دوی ته نه ده پاتې چې د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت ونه پیژني تاسو ګورئ چې افغانستان اوس د هیڅ یو ملک لپاره تهدید نه دی افغانستان کې نور تروریستي ډله وجود نه لري دلته یو ځواکمن نظام منځته راغلی چې یرغلګر او ښکېلاک هم نشته دی د دنیا تعاملات هم دا ښیي چې نور طالبان د هیڅ یو ملک لپاره خصوصا د هیڅ یو ملک د ملي منافعو پر خلاف نه دی چینایانو هم اوس اطمینان حاصل کړی روسانو هم په دغې حساسو شرایطو کې د ملل متحد وظیفه او انساني دنده یې دا ده چې حد اقل د افغانستان کنګل شوي پیسې کلاسیک تاسو که د افغانستان حالات وګورئ
او د افغانستان د ماشومانو او یا د هغو خلکو چې اوس کار نه لري، روزګار نه لري، د شپې ډوډۍ نه لري، د غرمه ډوډۍ نه لري، په غټ ناورین باندې مبتلا دی. ملل متحد باید یو عمیق او دقیق څېړنه وکړي چې د هغه په نتیجه کې پوه سي چې افغانان بې ګناه دي او مظلومان دي، او دا د افغانانو نړیوال او انساني حق دی چې دغه پیسې پریږدي. ځکه دا پیسې کوم ترهګر ګروپ نه مصرفیږي، دا د یو ملت پیسې دي. یو نظام دلته وو، داسې یو نظام وو چې د خلکو ارزښتونو او باورونو پر خلاف یو نظام وو. هغه نظام له منځه لاړ. جمهوریت نظام په افغانستان کې ونه چلید. که تاسو د امریکا د براون یونیورسټي د پوهنتون هغه آخري ریسرچ ولولئ، هغه د خپله د امریکا نه او د امریکا د څلور ولسمشرانو نه پوښتنه کوي چې تاسو په کوم دلیل افغانستان باندې لاړئ، او هلته مو یرغل وکړ. تاسو باید د افغانستان نه شناخت درلود. نو د امریکا خلک اوس هم د خپلو ولسمشرانو نه او اطلاعاتي او امنیتي مشرانو نه پوښتنه کوي چې تاسو څنګه افغانستان ته لاړئ او څنګه د افغانستان نه بیرته راغلئ، تاسو په افغانستان کې څه وکړ. که تاسو د افغانستان کلو او بانډو ته لاړ شئ، خصوصا جنوب ولایتونو کې، خصوصا هغه د پښتنو سیمو کې، که تاسو لږ دقیق وګورئ، جماعت یې ورته وران کړی، کلی یې ورته وران کړی، مدرسه یې ورته وران کړی، مشران یې ورته وژلي. د ټولو نړیوالو قوانینو پر خلاف افغانانو نه لاسونه وتړل او د خپل خاورې نه د باندې چیرې ویوړ. همداسې یو لک یو نیم لک کسان افغانستان ته پرته له پاسپورټه راغی. یو امریکایی چې په افغانستان کې هر څه کول، چا د ده جرأت او جسارت نه درلود چې امریکایی نه پوښتنه وکړي چې ته زما په خاوره کې د چا په اجازه راغلی او زما د افغانانو نه پوښتنه کوي. همداسې دغه راپور چې جوړیږي، موږ هم د ملل متحد ته وایو او هم براون یونیورسټي ته دا وایو، د کانګرس خلکو ته وایو چې تاسو د افغانستان کې کوم بشری جنایت شوی په ده باندې تحقیق وشي. هغه خلک چې د دغه بشری جنایت تر شا د دوی لاسونو، باید هغه دوی نه پوښتنه وسي د کوم اطلاعات او معلومات پر اساس تاسو د افغانانو کورونه بمبار کړل، د کوم اطلاعات او معلومات په خاطر یو طالب په خاطر بسته کلی او ولسوالۍ مو ورانول، ماشومان مو وژل. په دې لحاظ امریکا ستراتیژي په افغانستان کې ناکام شو. رازو دلته چې افغانستان باید دغه ناورین نه سره قمو وسي، او امارت اسلامي افغانستان باید څه وکړي. تر ټولو د مخه امارت اسلامي افغانستان ته ضرورت او اړین دا دی چې په کور کې دننه د ټولو افغانانو سره وګوري، د ټولو قومونو سره وګوري، خپل ملت د داسې یو ناورین په مقابل کې بسیج کی چې پوه سي چې هیڅ یو ملک موږ سره نور کومک نه کوي، موږ سره مرسته نه کوي. موږ باید خپله الټرنیټیو بازار ولرو، خپلواک مارکیټ ولرو، خپل ګاونډیانو سره ښه تعلق ولرو. کنه تاسو وګورئ، کله چې هندوستان د ګریټ بریټش یا د برتانیا کبیر په مقابل کې خلک جګ سو، ګاندی خپل خلکو ته وویلې چې تاسو نور د هندوستان کرباس اغوندئ، واغوندئ او د هندوستان ډوډۍ وخورئ، نور هیڅ یو ګاونډ او هیڅ یو قوت تاسو سره مرسته نه کوي. راځئ خپل خلکو ته ووایو چې هیڅ یو ملک موږ سره مرسته نه کوي، هیڅ یو ملک موږ ته په درنو سترګو نه ګوري. هر ګاونډ موږ ته ستراتیژي لري، او موږ نه غواړو، افغانان باید ونه غواړي چې د هیڅ یو ملک د ستراتیژیو د برخه یو برخه وي. موږ یو خپلواک آزاد ملک یو، باید یو خپلواک آزاد ستراتیژي ولرو، خپلواک آزاد ملي منافعو ته تحلیل ولرو. ټول افغانان، د ټول قومونو افغانان باید په دغه اوسنۍ نظام کې ځان وګوري. طالبانو نه مې هیله دا ده نړۍ ته دا سوال او پوښتنه نه ورکوي، او دغه دلایل دې نه ورکوي چې نړۍ موږ ته ووایي تاسو د ښځو حقوق ته احترام نه کوئ، تاسو د بیان ازادۍ ته احترام نه کوئ، تاسو نړیوال قوانینو ته احترام نه کوئ. اسلامي امارت ته اړین او ضرورت دا دی، او حکمت دا دی چې اوس د نړیوالو ټول هغه فورمونه او نورمونه چې د اسلامي احساساتو پر خلاف نه وي ومني، افغانانو ته پوهنتونونه خلاص کړي،
د افغانان ملي کډرونه د دعوت کړي د شمال او د جنوب پر نوم څوک چې تبلیغ کوي د دغه تبلیغاتو د پای ټکی کیدی د ایران فعالیت او د هغه میډیا فعالیت چې د افغانستان د ځمکنۍ بشپړتیا پر ضد دی د افغانستان د ملي وحدت پر ضد دی دلته د قومونو حسبونو عصبیت او نسبیت او د شمال او د جنوب موضوع مطرح کوي امارت اسلامي دی باید د دوی مقابل کې یو ځواکمن پالیسی جوړ کړي ها ډاکټر صاحب د ملګرو ملتونو پراختیا پروګرام یا ان ډی پی په دغه خپل راپورټ کې په افغانستان کې د بانکي سیستم د لمنځتلو د پراخو منفي اغیزو په تړاو اندېښنه څرګنده کړې ده ستاسو په نظر باندې که چیرې د افغانستان بانکي سیستم احیانا لمنځځي یا لمنځه ولاړ شي منفي اغیزې څنګه ارزوئ څه به وي منفي اغیزې بالاخره افغانستان به څه ډول یو وضعیت ته داخل شي افغانستان باید افغانان پخپله که هغه تاجک دی که ازبک دی که ترکمن دی که ملا دی که مولوی دی که ډاکټر دی که انجینیر دی که پیلوټ دی که بزګر دی هر یو افغان باید په داسې یو ملی میکانیزم او په داسې یو طرحه د کار وکړي چې اسلامي امارت دی دوی سره یو ځای د دغې ناورین په مقابل کې ودرېږي ملل افغانستان ته ضرورت دا دی چې دغه اپلیکیشن ډیر زر د افغانستان د نړۍ کریمینل کوډ ته سبمیټ کړي او هلته ووایي چې زموږ خلک وژل کیږي دلته یو ستر ناورین په دې خاطر منځته راغلی چې امریکا زموږ د بانکي حسابونه کنګل کړي په دې لحاظ افغانانو ته په دغه حساسو شرایطو کې تر ټولو غټ ضرورت دا دی چې دوی وحدت ولري تر ټولو غټ ضرورت دا دی چې دوی یو بل سره کینی او خپل مشکلات موږ په خپله حل کړو موږ باید د چینایانو او روسانو سره داسې تعلق ولرو چې د خپلو ملي منافعو په رڼا کې د خپلو ملي منافعو په رڼا کې داسې یو بازار ته لاس ورکړو چې وسو کولی چې حد اقل افغانان د شپې لپاره که د ورځې لپاره یو څه ډوډۍ او یو څه چای او غوړي ولري بل عرض مو دلته دا دی نړۍ ته نور هیڅ کوم دلیل نه دی پاتې که نړۍ هر څه وغواړي دغه نظام چې اوس په افغانستان کې دی دغه نظام کولی شي د ټولو ترهګرو ګروپونو په مقابل کې وجنګیږي دغه نظام کولی شي چې د داعش هغه خطرناک الیمنت په مقابل کې وجنګیږي که امریکا داعش بهانه جوړوي نو د امریکا دی باید پوه شي چې داعش افغاني پدیده نه دی داعش د افغانانو له منځه وتل یو جریان نه دی داعش په عراق او شام کې جوړ شو او هغه ځینې پارسل شو دا باید د امریکا نه پوښتنه وسي چې د داعشیانو په لاس ته چاله د چا اصلحه دی داعش د چا له طرف راغی چا دی ساند کړ د ډاکټر صاحب غنی د حکومت په وخت کې داعش چیرې وو دا ټول پوښتنې باید ایالات متحده امریکا ځواب کړي اوس راځو د دغه ناورین په مقابل کې زه سهارایز لرم که اجازه راکړي دا د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته او هم په ډېر احترام د افغانستان اسلامي امارت ته وړاندې مهرباني اول دا ده چې تاسو دا ومنئ چې هیڅ یو ملک تاسو سره مرسته نه کوي پرته له دنه چې تاسو نه څه ونه غواړئ تاسو تر ټولو د مخه ټول هغه افغانان چې تاسو سره مرور دي د تاسو پر خلاف درېدلي تاسو نه بیریږي په افغانستان کې دعوت کوي داس یو ستره ځواکمن لویه جرګه جوړ کړي چې ټول افغانان د یو داسې نظام لپاره کار وکړي چې خپل ځان پکې وګوري د کې شک نشته چې دغه نظام د اسلامي ارزښتونو او باورونو له منځه یو وتلی نظام دی خو باید موږ د افغانان ټول غټ اکثریت ته قناعت ورکو او په داسې یو نظام باندې منتج شو کوم نظام کې چې هر یو افغان ځان وګوري هر یو افغان چې پوهنتون ویلي یا مدرسې ویلي باید په دغه نظام کې ځان وګوري د پوهنتون او د مدرسې په منځ کې چې کوم واټن دی اسلامي امارت زر تر زره باید دا له منځه ویسي دا زموږ د ملي منافعو پر خاطر دی بل عرض مو دا دی ملل متحد ته دی موږ په صراحت وایو د افغانستان د اسلامي امارت استازیتوب دی هیڅوک نه کوي پاکستان که یو خواته موږ ته استازیتوب کوي بل خواته ډیپت آف ستراتیژي لري یو خواته موږ ته اسلحه لیږي بل خواته خپل پی آی په موږ بندوي هغه وخت چې د افغانستان بزګران
په زرګونو تونه میوه لري بیا نو پاکستان خپل سرحد تړي. آیا اوس هم موږ د عقل نه لرو چې په ده پوه شو چې کوم خوانه موږ وهل کیږو؟ آیا موږ یو ملت نه یو؟ آیا زمونږ او ستاسو پلرونه د یرغلګرو په مقابل کې ونه جنګید؟ آیا زمونږ او ستاسو پلرونه خپل د جنډه یې دلته ونه ساتل؟ آیا انګریزان مو د دغې خاورې نه ونه شړل؟ آیا د روسانو ملا مو ور مات نه کړ؟ آیا د امریکایانو ټانګونه مو دلته مات نه کړ؟ ستر ښکېلاک مو د دوی په مقابل کې ونه درېدلو؟ آیا موږ نشو کولی چې یو آزاد او خپلواک جنډه ولرو او دغه افغانان ټول پر داسې یو میکانیزم کار وکړي چې ټول ګاونډیانو ته دې نه ووایي، نه پاکستان، نه ایران او نه هند او نه هیڅ نور ملک د افغانستان د ملي منافعو په خاطر موږ سره مرسته نه کوي. پاکستان غواړي چې افغانستان دې باید اسیر وي. پاکستان غواړي چې د افغانستان بهرنی سیاست باید د پاکستان د اثر لاندې وي. موږ یو آزاد خپلواک سپیڅلی نظام لرو او یو آزاد خپلواک ملک یو. افغانانو نه موږ غواړو چې زموږ بهرنی سیاست باید افغانی، ملی او اسلامي وي. زموږ کورنی سیاست باید افغانی وي. موږ د پاره د نه پاکستان لابی کوي او نه د ایران لابی کوي. پرېږدئ چې موږ د خپل انګړ په خپله جوړ کړو، دغه کور چې موږ په خپله وران کړی، دغه کور چې پر موږ وران کړی، د دغه کور د ورانولو لپاره، د دغه کور د تباه کولو لپاره په میلیونونو ډالر زموږ ګاونډیانو دلته پانګونه کړې، جاسوسان موږ ته تربیه کړي. راځئ ټول هغه جاسوسي شبکو ته نه ووایو. یو خپلواک او آزاد افغانستان په خاطر او د دغې خاورې د جوړولو په خاطر خپل لاسونه ونغاړو. او په ده کې هیڅ شک نشته چې تنها افغانان کولی شي چې خپل خاوره جوړ کړي. د دې امریکا او د اروپا مرستې ته هیڅ تمه مه لرئ. هو، موږ باید په نړیوال کچه د اروپایانو سره بین المللي ډیپلوماتیک روابط ولرو. دا مو حق دی. باید نړیوال بازار ته لاره پیدا کړو، باید نړیوال تعلیمي نظام ته لاره پیدا کړو. اما دا مه هیروئ چې پرته له افغانانو نه هیڅوک نشي کولی چې افغانستان بیرته موږ او تاسو ته جوړ کړي. ډاکټر صاحب، ستاسو د خبرو مطابق چې نړۍ سیمه او ګاونډیان د افغانستان لپاره رښتینی نیت نه لري، پرته له دې چې د خپلې خبرې تر شا یوه اجنډا یا ستراتیژي هم لري، له دې ټولو ته په پام باندې اوس چې اسلامي امارت واکمن دی، د نړیوال بانک وایي په بخنې سره د افغانستان د بانکي سیستم د له منځه تلو ویره رامنځته شوې ده، اسلامي امارت ته څه کول پکار دي؟ دغه کورني عواید چې راټولیږي پرته له دې چې د کنګل شویو شتمنیو د افغانستان له ازادېدو پرته او دغه راز له بهرنیو مرستو پرته، څنګه اسلامي امارت دا مدیریت کړی شي چې بانکي سیستم د له منځه تلو له خطر نه وژغوري؟ تر ټولو دمخه که په ستراتیژیک لحاظ د دې پوښتنې ته ځواب ورکړو، باید افغانستان د افغانستان اسلامي امارت د امریکا حریفانو ته لاس ورکړي، چینایانو ته د نږدې شي او روسانو سره داسې کانټراکټ وکړي چې د روسانو د ملي منافع او زموږ منافع یو ځای منتج شي او یو ځای سره کار وکړي. د امریکا دغه زبر ځواک به بیا هم په اقتصادي ډګر کې ماته وکړي. بل نظر مو دا ده چې افغانستان قط و رجال نه دی. افغانستان داسې اقتصاد پوهان لري، ټول هغه اقتصاد پوهان دی د افغانستان اسلامي امارت د ټول کې او د افغانستان د دغه ناورین د مخنیولو لپاره داسې یو ملي طرحه د جوړ کی چې د هغه ملي طرحه په رڼا کې افغانان اوسي کولی الټرنیټیو بازار ځانته ولري. پرون مې یو مقاله کې لوستلو، یو ملک یو جناب هلته ویلي وو چې اوس ښه دی افغانستان بیا له موږ دپاره یو داسې مارکیټ دی چې موږ هر څه کولی شو هلته خرڅ کړو. نه، خیر، افغانستان به د تاسو لپاره مارکیټ نه وي. افغانستان به ځان ته مارکیټ ولري او افغانستان ته به تاسو محتاج یې. په دې لحاظ ضرورت او اړین د افغانستان د اسلامي امارت لپاره دا دی چې تر ټولو دمخه هغه چې په اقتصادي مسایلو پیږي، هغه چې په اقتصاد کې دکتورا او پی ایچ ډی لري، هغه خلک چې د افغانستان په ملي منافعو پیږي، هغه خلک چې په افغانستان کې تحصیل کړي او د افغانستان په پیسو یې تحصیل کړي او تعلیم کړي، هغه دې باید افغانستان د دغه ناورین نه وباسي.
کپوهر زای کی وی کپوهر ولایت کی وی کپوهر ملک کی وی خدغه حساس او شرایط کی رازی د دوان او د جرأت پیدا کو چې خپل اقتصادي میکانیزم خپل لاسونو سره جوړ کو بل ارز می دادی کله چې مونږ گاونډیانو ته ګورو ک گاونډیانو سره مونږ د خپل ملی منافع پرانا کې یو مارکیټ پیدا کولی سو کولی سو افغانستان دی حالت نه وژغورو مثال تاسو ته وایم چین د هندستان سره ډیر غټ مشکل لري سرحدي مشکل لري په منیپور کې د مزکه او د ارز داوا لري اما په کال کې 100 میلیارډ ډالر چین او هندستان په خپل کې راکلا ورکړه لري تجارت لري بزنس لري ځکه د دوی منافع سره غوټه ده کله چې منافع غوټوي دوی په نورو مشکلاتو باندې کار نه کوي مونږ راځي داسې یو منافع جوړ کو پر داسې یو مارکیټ باندې کار وکړو افغانان دې باید داسې یو طرحه ولري چې د ګاونډیانو ملي منافع یعنی اقتصادي منافع اجازه راکړه دلته یو موضوع تاسو ته وایم په افغانستان کې د ملي منافع تعریف لا نه ده شوی آیا زموږ ملي منافع څه شی دی که د ملي منافع یو څو بنده تاسو ته ووایم یو یې دا ده چې ځینې بندونه او ارټیکلونه په ملي منافعو کې کمپرومایز کیدای نه شي لکه د افغانستان نوم لکه د افغانستان تاریخ لکه د افغانستان دین لکه د افغانستان کلتور لکه د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا دا زموږ د ملي منافعو تر ټولو غټ اصل دی چې هیڅکله معامله نه کیږي نه روسانو د پر خلاف دلته راغی هر شی وکړو بیرته مات شو امریکایانو هم د افغانستان د ملي منافعو پر خلاف د تجزیې نغارې وهلې او دلته داسې خلک وګمارل چې د شمال او جنوب موضوع مطرح کول په همدغه پارلمان کې به وسای جوړ شو د افغانستان ملي هویت نه منل مونږ باید په دې پوه شو چې چا دوی ته پیسې ورکولې د چا له طرف دای ګمارل شوی نو په صراحت داسې ویلې شو چې هغه ملکونه چې دلته پیسې راوړلې هغه د افغانستان د ملي وحدت لپاره په خطر کې وو دا د ملي منافع یو جز ده بل جز دا ده چې هو په مارکیټ کې مونږ کولی شو خپل ملي منافع کې کمپرومایز وکړو سازش وکړو چې مارکیټ چیرته تعین کړو بازار کوم ځینې واخلو اسلحه کوم ځینې واخلو غنم کوم ځینې واخلو دلته مونږ کولی شو یو نیشنل کمپرومایز په سیستم اوسو کولی خپل ځان ته لاره پیدا کړو په دې لحاظ د افغانستان اسلامي امارت ته اړین او ضروري ده تر ټولو دمخه خپل ملي منافع د تعریف کی او پس لدنه د هر ملک لپاره د خپل ملي منافع تعریف کی او یو به طرفه ناپېلې خپلواک پالیسی ولري چې هیڅ یو ملک د ملي منافع په خلاف نه وي او که خلک وړي چې زموږ ملي منافع په خلاف ودرېږي بیا نشي درېدلې کله چې موږ دلته یو ملت اوسېګو موږ د گاونډیانو سره ښه تعلق ولرو چینایان او روسان اقتصادي فابریکې دلته ولري گاونډیان هم به د جرأت نشي کولای چې خیران سترګو مونږ ته وګوري مونږ یو آزاد او خپلواک خلک یو تاریخ هم دا منلی چې ان شاء الله افغانستان مونږ په د باور لرو چې خپل افغانان به د جرأت او د توان ولري چې دغه ناورین نه اوسي ډاکټر صاحب سره لدی چې افغانستان دمګړې له اقتصادي بحران سره مخ دی او یو ډول ستونزو سره مخ دی ټول خلک ټول افغانان له اقتصادي وضعیت کړیږي لدغه وضعیت د بهتر وتلو او بالخصوص پانګوالو ته د دغه ډول راپورونو خپرول یا خپریدل بالاخره په روان دغه یا په پانګونې په برخه کې څومره منفي اغیز اثرات لرلی شي اول خو د افغانستان تجارانو ته او د افغانستان ملت ته ووایم هغه میډیا چې د قومونو د ویشلو د تاجک او ازبک او ترکمن خبرې کوي هغه د افغانستان د ملي او اسلامي ارزښتونو پر خلاف دی پر هغه میډیا باور م کوي هغه میډیا چې په لندن او امریکا کې ناستې ستاسو د ویشلو خبرې کوي هغه میډیا چې په لندن او امریکا کې ناستې هغه ستاسو دوستان نه دي هغه ستاسو خاوره تاسو ته تجزیه کوي هغه د تاجک او د ازبک او د ترکمن او د پښتانه دشمنان دي هغه ستاسو د تاریخ دشمنان دي هغه ستاسو د عزت او ستاسو د پت دشمنان دي په هغه میډیا هیڅکله باور مه کوئ په خپل افغاني میډیا باندې یقین ولرئ بل موضوع دا ده په دغه حساسو شرایطو کې
کوم کوم تبلیغات چې د لپاره کیږي چې هغه خلک چې پنګونه کړی هغه باید د افغانستان اوزی په د هم باور ملري دلته یو حد اقل دلته داس یو نظام راغلی چې مونږ په صراحت ویلی شو چې دلته یو سفارت مونږ ته وزیر نه ټاکي سفیر نه ټاکي مشیر نه ټاکي خپل مو جماعت دی خپل مو منبر دی خپل مو کور دی خپل مو جامع دی خپل مو دود دی خپل مو دستور دی راځي په دغه اساسو شرایطو کې چې تاسو پیسې لري د افغانستان ملي تجارانو تاسو د خپل خلکو سره ودرېږي الله بل تاسو سره وي دا ملت بل تاسو سره وي او تاسو به په تاریخ کې تاجران یاست. بله. ډیر زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب کور مدان چې خبرونه کوم غډون کړی او په موضوع را سره بحث ترلوده. پاک اللهم مالک. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې د خبرونه تر پای شی بور سره وي تر بیا ستاسو درنو حضور تاسو ریګم پولیو بخون کې خدای مسپارم.